حمزه بابا وای خپل جبه خپل تهذیب ته چې څوک شاکړه خپل جبه خپل تهذیب ته چې څوک شاکړه ملګرتیا له هغه قامه ژوندون نکا اول خپل جبه پس نور جبه بے بنیاده عمارت خو سمون نکا د رڼا د کورنا باتور یوسفزای یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم منګه دغه یو کړې شروع کړې ده چې د پښتو د لیک دود په حواله باندې د باړګلې چې کوم فیصله شوي وي نو منګه ډېر په تفصیل سره یو فیصله هغه منګه مخې ته کې خو دا چې منګه په دغه یو فیصله باندې لکه په وضاحت سره خبر وګو منګه د پنځلسمه فیصله پورې را رسیدلیو په 14مه فیصله کې منګه په 13 کلاس کې د واو په حواله خبره کړې وا کم معدوله واو چې منګ با دغه واو لیکو خداغي ادایګي بنکو منګ با اغا د کلمې نه غورځو او اغا منګه په تفصیل سره داغه وضاحت کړو نن چې منګ کم کلاس الو نو هغه به هم د واو په حواله باندې چې دغه 15مه فیصله وای د مجهول واو په حواله باندې واو مجهوله او بیا با د 14مه فیصله طرف ته زو د واو معروف په حواله باندې خبره کو نو د دینا وړاندې چې د تفصیل ته لاړ شو د 15مه فیصله په رڼا کې د واو مجهول په حواله باندې یا د واو مجهوله په حواله باندې چې څه خبره ده نو د هغه فیصله هغه کلمې تاسو په وړاندې کومه د پدې شیشه باندې تاسو دغه 15مه فیصله ګورئ چې هغه داسې ده هغه ټکی یا کلمې چې د عربی او فارسی نه د پیش په حالات کې راغلي دي په پیش پلی کلی شي یعنی په خپل رنگ کې لکه ګل بلبل هغه پښتو کلمې چې پیش لري هغه به مجهول واو لیکل شي لکه پښتانه مور نور وغیرہ دا فیصله دا کما چې د باړګلې فیصله ده په دغه شیشه باندې تاسو دغه فیصله یو ځل بیا ز تاسو ته هغه تاسو وینئ هغه فیصله دادا هغه ټکی یا کلمې چې د عربی او فارسی نه د پیش په حالت کې راغلي دي په پیش پلی کلی شي یعنی په خپل رنگ کې با دغه الفاظ لیکل شي دغه کلمې به لیکل شي لکه ګل بلبل د دې فیصله دویمه خبره ده چې هغه د پښتو کلمې چې هغه پیش لري هغه په مجهول واو لیکل شي لکه پښتانه مور نور وغیرہ دا زمنګ سره 15مه فیصله ده پدې کې منګه پدې فیصله کې منګه با دوه خبرې زده کو اولنۍ خبره ده چې د نورو جبونه د فارسی او د عربی نه کم کلمې کم ټکی راغلي دي او هغه پیخ لري منګ به هم اقشان لیکو پاغه به منګ پیخ کو لکه منګ وایو ګل بلبل کل نو پدې باندې به منګ ارو مرو پیخ لګو زګه چې دا د پښتو خپل کلمې نه دي دا د پښتو خپل ټکی نه دي د دې 15مه فیصله اولنۍ حصہ دا چې د نورو جبونه لکه د عربی او د فارسی نه منګ ته په پښتو کې منګه هغه استعمالو هغه زمنګ په استعمال کې دي هغه رواج مندلې ده او منګه هغه په خپل جبه کې شامل کړي دي نو منګ به د نورو جبو ټکی اقشان لیکو چې کپاغه پیخ راغله ده منګ به په پیخ سره لیکو لکه داغي مثال دا ما تاسو ته لیکل دی چې لکه ګل بلبل کل دا د فارسی او د عربی
جبې کلمې دي دا غیر ټکی دي نو دا به منګه هم په دغه طریقه باندې لیکو. د دې فیصلې دویمه حصہ دا ده چې په پښتو کې داسې کلمې چې هغه په پیښ سره ادا کیږي ویل کیږي نو منګ به په پښتو کې پیښ نه لیکو، منګ به دغه واو مجهول په واو باندې بلیکو او دغه ته به منګه واو مجهوله وایو. په یو 13 کلاسونو کې ما هم په دې باندې لږه خبره کړې وه که منګه مجهول طرف ته لاړ شو نو دا مجهول منګه پټ ته وایو چې نه ښکاري. دغه واو به منګه لیکو اصل کې د دې اواز د دې پیښ نه لږ بدل لی، پیښ ته نږدې دی خو که منګه د واو مجهوله ته د پښتو مخصوص واو ووایو نو دا خبره به هم غلطه نه وي، ځکه چې دا په خصوصي طور په پښتو کې دغه واو استعمالیږي چې دا د پښتو خاصیت دی چې دغه واو مجهوله په نورو ژبو کې نشته. ځکه که منګه نورو ژبو ته ګورو نو هغه په پیښ باندې د هغې ادایي کېږي یا منګه هغه بیا په معروف واو باندې لیکو. نو منګ به د دې واو مجهول لنډ پیژنګلو دا وکړو چې داسې واو چې هغه پیښ نه د پیښ نه لږ اوږدي نو دویمه خبره دا شوه چې دا به پوره واو نه دا به لنډ ووي، لنډ واو. د مثالونو نه به تاسو ته ښکاره شي. دا به موږ زده کړو چې مجهول واو هغه کلمو کې برازي چې هغه منګه ظاهرا د پیښ په طریقه باندې استعمالو. په پښتو کې به منګه پیښ نه لګو، البته په هغه کلمو په هغه ټکو باندې به منګه پیښ لیکو چې د نورو ژبو نه راغلي. اوس په پښتو کې زمونږ داسې ډېرې کلمې ډېرې ټکي داسې دي چې په هغې کې پیښ لګي نو موږ به پیښ په هغې نه لګو، موږ به په هغې د هغې په هغه کلمه کې به موږ واو لیکو. خو دغه واو به لن ووي، اوږد واو به نه، د پیښ د ادایګۍ ته به لږ نږدې هغې ته به موږ واو مجهوله وایو چې د پټ واو پشان بی. لکه واو به ظاهره نی، د هغه مثال داسې دی. لکه اوس مثال موږ یو مثال لیکو، موږ وایو سور، سور یو سړی په سور کې دی یا یو سړی په سور په اس باندې سور دی. نو یو خدا چې په خپل سور کې دی، په خپل انداز کې دی، منګه پښتانه دا په دې دوو معنو کې استعمالو. وس منګه دا سور داسې لیکو او سور هم منګ داسې لیکو. وس په دې دوو ټکو کې به منګه فرق څنګه کوو؟ دا سور به منګه هم دغه شان لیکو، ادایګي به هم داسې سور. و سور نو دا سور چې دی نو دا به بیا منګه زه په دې دویمه فیصلې ته به راځمه چې د هغه فرق دا دی چې دا به منګه بیا د دې نه په مخ کې توري باندې به منګه پیښ لګو او دا واو به بیا معروف ووي، هغه به اوږد ووي. نو چې د سور او سور وز د دې سره هم په دغه ادایګۍ کې دا کلمې یا دغه ټکي تاسو وګورئ لکه نور، تور، سور، پور، لور، دا تاسو دا زمنګ سره واو مجهوله ده. لکه منګه لور، وس که منګه لور په دوو ځایونو کې استعمالیږي. لور یو لور منګه طرف ته وایو، طرف مطلب اړخ، دغه لور ته، دغه اړخ ته، دغه طرف ته. بل لور منګه زمیدار استعمالی، دا یو د زمیداری د پاره چې په کم باندې منګ لو کو، په کم شی باندې منګ څریبو، هغه ته منګ لور وایو. وس که منګ لور لیکو، لور نو منګ با په مخکینی توري باندې پیښ کو، ځکه چې دا معروف او په لور کې لیکل کېږي او په دې کې دا واو مجهوله ده چې دا لن واو ده چې موږ به دا پیښ نه لیکو، ځکه په پښتو کې عام طور پیښ نشته.
منګ با په کلمه کې یا په ټکی باندې لپاسه په یو توري باندې به منګ پیخ نه کو کده پیخ ادایګي کیږي نو دغه به منګ په واو مجهوله باندې بدلو دغه به منګ مجهوله واو چې پټ واو ده چې د اغا مکمل واو منګ نه ادا کو اغه لند ده نو دغه ته منګ واو مجهوله وایو او دغه واو مجهوله ته منګ د پختو مخصوص واو هم ویل شو او د اغه مثال دا ده لکه منګ دا یو بل مثال به زتا استولی کما لکه منګ وایو پختنا وس دا پختنا کمنګ په پیخ باندې لیکو نو د دینه په پختنه جوړیږي نو دا به منګ د سینې لیکو مور منګ لیکو مور نو دا به منګ په پیخ نه لیکو تور یا خور با منګه په دې پیخ نه لیکو نه وته منګ وو غرزو دغه تا واو مجهوله وای دغه پین لسمه فیصله تاسو په دې شیشه باندې نه دا ز تاسو ته بیا یو ځل وړاندې کومه چې د دې فیصله اصل کې دوه حصے دي یو حصہ چې دغه فیصله دغه کلمې زبیا تاسو ته ویم تاسو په دې باندې لږ خپوا شي دا په تفصیل سره دغه تاسو لږ وق کې دی دا پین لسمه فیصله ده په دې شیشه چې کوم لګیدل دا غدا ده هغه ټکی یا کلمې چې د عربی او د فارسی نه د پیخ په حالت کې راغلي دي نو په پیخ په لیکل شي یعنی په خپل رنگ کې با من اغلیکو لکه گل او بلبل دویم جز د دې فیصله هغه د پختو کلمې چې پیخ لري هغه به مجهول واو لیکل شي لکه پختانا مور نور وغیرہ دا زمون سره پین لسمه فیصله شو هغه واو چې هغه لند ووي اوګدنۍ د پیخ ته لګ نږدې په ادایګي کې په پختو کې پیخ په خپل کلمه کې نشته دغه واو مجهوله ته منګه د پختو مخصوص و هم ویل شو او داغه فرق به منګ دا کو چې دا به منګه ډیر لړن ادا کو داغه مثالونه ما تاسو ته هم په دغه ترس کې به منګه لکه سور نور مور تور خور پور انداز بدای داغه ادایګي بدای منګ با د سور نه به جدا کوي لور به د لور نه جدا کوي او نور با د نور نه جدا کوي نو چې کله منګه زور نه کو او په ادایګي کې منګ دا لک پوس او لن ادا کو دغه به زمنګ سره واو مجهولی دا به منګ په پیخ نه لیکو دا به منګ لیکو په واو او دغه ته به منګه واو مجهوله وایو چې داغه ما تاسو ته د مثالونو نه ښکار کو دا خو زمنګ سره پین لسمه فیصله شو د دې سره بالکل یو شان فیصله شپاړسمه فیصله ده چې هغه د معروف واو په حواله باندې ده دغه د معروف واو په حواله باندې د باړګلې د فیصله پرانا کې د شپاړسمه فیصله هغه کلمې څنګه دي نو هغه تاسو په دې شیشه باندې وګورئ چې هغه کلمې زمنګ سره هغه ټکی زمنګ سره دادي چې معروف وو با د کلمون نشي غرزولای کی نه غرزولای کیږي او د پاسه با پیش ور کولای شي لکه نور سور وغیرہ معروف وو با د شپاړسمه فیصله ده چې معروف وو با د کلمونه نه غرزولای کیږي د پاسه با پیش ور کولای شي لکه نور او سور دا زمنګ سره شپاړسمه فیصله ده پدې کې منګ دیتا معروف وو ویل شو پدې فیصله کې منګ د معروف وو په حواله باندې خبره کو چې هاغه وو چې اغا منګه د اغینا په مخکینی توري باندې منګه خکاره پیخ لګو نو دغه با واو معروفی د دې پیجنګلو دادا معروف اصل کې خکاره ته وای پیجنګلو یا ته وای معروف معرفت خلق چې معروف وای یاره دا خکاریږي دا پیجندې کیږي دغه معروف وو با اوګدواوي کله کم چې موږ مجهول وو چې دا بلنی د پیخ
تبلغ نږدې وز دا معروف وو به اوږد ووي نو دا به منګه په کلمو کې او په ټکو کې لیکو او د دې یو پیژنګلو بدای چې منګ به په دغه کلمه کې د پیخ لپاسه خامخا لیکو لکه منګه د هغې مثال په دغه فیصله کې تاسو دغه طرف ته ګورئ چې په دې کې منګه لکه منګه د نور او د نور لکه منګه سور او سور لور او لور نو چې کم وو په ادایګۍ کې په زور سره ویل کېږي او ښکاریږي دغه ته به معروف ووي او دا زمنګ سره د باړګلۍ په فیصلو کې 14مه فیصله ده دا زمنګ سره د نن ورځې کلاس شو چې هغه 13 کلاس په 14مه فیصله کې منګه د معدوله او په حواله باندې خبره کړلې و چې هغه به منګ په کلمه کې لیکو خو ادایګي به نه کو هغه معدوله و شو په دې 15مه فیصله کې منګه د مجهول و په حواله باندې خبره کو چې په 15مه فیصله کې دوه خبرې وشوي یو دا خبره وشو چې د نورو جبونه کم ټکی کمی کلمې پښتو خپل کړي نو هغه به هم من اقشان لیکو کاغه د پیخ په حالت کې راغلی لکه ګل او بلبل کل بالکل نو په دې باندې به منګه پیخ لیکو زکه دا د نورو جبو ټکی دي دویم جز په 15مه فیصله کې دا ده چې منګ با دغه واو لیکو او دا به منګه د پیخ ته نږدې ادا کو نرم به ادا کو دا لڼ وو دی چې منګه دې ته د پښتو مخصوص وو هم وایو دغه زمنګ سره مجهول وو دی چې منګ وته واوي مجهول وایو دا زمنګ سره 15مه فیصله وا 14مه فیصله کې منګ د معروف وو په حواله باندې خبره کو چې دا زمنګ سره واضح وو دی ښکارا وو دی نو دا په 14مه فیصله کې دا چې دا اوګه دواو با منګ د کلمې نه غورځو دا منګ په کلمه باندې په کلمه کې لیکو خو په جنګلو ویدای چې په دغه کلمه به منګه پیخ لګاو په مخ کې توري به پیخ لګاو لکه لور او لور نو منګ ته به د دې په جنګلو راځي لکه منګه نور او نور وایو منګه سور او سور وایو دا زمنګ سره د 14مه فیصله پرانا کې د واوي معروفه په جنګلو شو ان شاء الله د دې باړګلې د فیصلو اخرنۍ فیصله کم چې ولسمه فیصله هغه پر روان کلاس کې کوم د روان کلاس پورې تاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان